بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د خپل نوي کلاس سره بیا ستاسو ته مخاطب کیږم چې په مایکروسافټ ورډ کې زموږ نن نوی کلاس دی ریفرنس مینو. په ریفرنس مینو کې لومړی دی زموږ سره ټیبل اف کنټینټس. ټیبل اف کنټینټس کو تاسو خیال وي ټیبل اف کنټینټس موږ زیاتر په بوکس کې استعمالي کله چې موږ تھیسس کمپلیټ کو تھیسس ولیکو او د هغې چې کوم کنټینټس جوړیږي کوم هیډینګز وي زموږ سره کوم لیولز وي د هغې متعلق موږ څنګه کولی شو چې د هغې موږ کنټینټس برابر کړو. کمپیرس چې ورته ویلی شي انډیکس ورته ویلی شي نو هغه کولی شو چې مونږ په دې باندې استعمال کړو. زه راځم لومړی یو څه ټاپکس لیکم. فار ایگزامپل زما سره یو ټاپکس دی ټیچر او په ټیچر باندې مې داسې یو څه خبرې ولیکلې خو دې له د ایټ ټیکس نه لیول ورکول لازمي دي. که لیول زموږ سره نه وي نو بیا موږ نشو کولی چې دا زموږ سره په دغسې فارمیټ کې راشي. زه به راشم د دې هیډینګ سټایل به چینج کوم clear formatting او ایټالیک ته هم لري کا ریفرنس لیول بس زم دغه لیول ټیک دی. کنټرول انټر د نیکسٹ پیج شارټ کی د بل پیج ته زرا نمبر ټاپک ما ولیکو ایم اس افیس او په ایم اس افیس باندې می داسې یو څه خبرې ولیکلې. صحیح ده. کنټرول سی کنټرول وی. خو ما تاسو ته مخکې خبره وکړه چې لیول ورکول لازمي دي. چې لیول زموږ سره نه وي بیا زموږ سره نه کیږي. او فور ایگزامپل په دې باندې مې داسې یو څه لیکل وکړل دله مې هم رالم او د دې ایټ ټیکس نه مې دې ته لیول ورکو. بل پیج ته رالم کنټرول انټر. اوس غواړم چې د دې زه کنټینټس جوړ کړم نو ټیبل اف کنټینټس ته به راشم. اني ون دې کې چې اني ون ستاسو خوښېږي په هغې باندې کلیک وکړئ نو کنټینټس به اتوماتیکلی زموږ سره جوړ شي. تاسو ګورئ ته پیج نمبر هم ورکو چې یعنی دا ټیچر چې کوم ټاپک دی زموږ سره په پیج نمبر 1 باندې موجود دی. ایم اس افیس کې چې کوم ټاپک دی زموږ سره په سیکنډ نمبر پیج او همداشان کالج زموږ سره په تھرډ نمبر پیج باندې موجود دی. اوس فار ایگزامپل په دغه هیډینګز کې دغې نه مخکې اوس کو غواړئ چې هر یو ټاپک ته لاړ شئ د خپل کیبورډ نه کنټرول بټن ونیسئ. دغه میسج ته وګورئ تاسو یې کنټرول پلس کلیک ټو فالو لینک د خپل کیبورډ نه کنټرول بټن ونیسئ چې هر یو ټاپک ته تلل غواړئ دلته کې کلیک کړئ او په دې 1 2 3 باندې کلیک کړئ نو ته کولی شئ چې هغه ټاپک ته لاړ شي. کنټرول سره کلیک ډایرکټ به موږ هغه ځای ته ورسي. اوس فار ایگزامپل په دې ټاپک کې ما چینجز وکړل ایم اس افیس اینڈ ګرافیکس چینجز ما وکړل. کو زه لاندې کنټینټس ته راشم نو هغه ټاپکس زما سره یا کو دلته راشي وګورئ کالج سی او ډبل ال ای جی کالج سپیلنګ ما غلط لیکلی او هغه ټاپکس چې کوم چینجز ما وکړل هغه چینج دلته فلحال نه دي راغلي. اوس غواړم چې دغه چینجز هم دلته کې ټرانسفر شي زموږ سره اتوماتیکلی اپډیټ شي نو هغې دپاره زموږ سره کمانډ دی اپډیټ ټیبل اپډیټ انټایر ټیبل and then click OK. نو که تاسو وګورئ ایم اس افیس اینډ ګرافیکس هغه هم زموږ سره چینج شو. کالج فلم غلط لیکل هغه هم زموږ سره اتوماتیکلی چینج شو. که په دغه کې وګورئ په اپډیټ کې زموږ سره یو بل کمانډ دی اپډیټ پیج نمبر اونلی. اوس چې چلو شو دغه پیج نمبر 3 چې کوم دی کالج ټاپک ما د کنټرول انټر په ذریعې سره ما بل نمبر پیج ته راویستو. که تاسو وګورئ دا زموږ سره ټوټل 5 پیجز کولاو شول خو دلته کې پیج نمبر ما غلطي ورکړي دي چې تا سره 3 ټاپکس دي او درې ولا 1 او بل په 2 بل په 3 باندې زموږ سره موجود دي خو نه هلته کې مونږ ځای ولا چینج کو نو باید دلته کې هم چینجز راشي. نو دغه کار کول لپاره مونږ اپډیټ ټیبل اپډیټ پیج نمبر اونلی and then click OK. که تاسو وګورئ 3 نمبر چې کوم پیج دی زموږ سره هغه په پیج ټاپک دی هغه زموږ سره په پیج نمبر 4 باندې موجود دی نو هغه چینج زموږ سره هم اپلای شول. ښه نیکسټ راځو. اوس فار ایگزامپل زه غواړم چې دا نمبر د دې نه ختم کړم نه غواړم چې دې ته نمبر اپلای کړم نو زه به راشم ان د ټیبل اف کنټینټس شو پیج نمبر دې نه به نښه لرې کړئ دین اوکې and then yes. که تاسو وګورئ هغه پیج نمبر د دې نه ختم شو. غواړم چې واپس راولم in the table of contents هغې ته به نښه شوي تاسو به صرف جست اوکې کلیک کړئ and then click yes نو هغه به اتوماتیکلی زموږ سره بیرته خپل حالت ته راشي. غواړم چې دا نمبر ته ختم نه کړم نمبر غواړم د دې سره نږدې دلته په خوا کې ولیکم نو in the table of contents write align page number دې نه نښه لرې کړئ then click OK and yes.
کو تاسو ګورئ نمبر زموږ سره دلته نږدې دی سره ولیکل شو. غواړم چې دا بیرته نارمل کړم in the table of contents and then click OK. yes هغه اتوماتیکلی بیرته خپل حالات ته راغلی. ښه بل اوس کله چې زه کنټرول بټن ونیسم که زه په دې هیډینګز باندې کلیک کوم او که زه په 1 2 3 باندې کلیک کوم که تاسو ګورئ هغه د لاس نشان ښکاري یعنی ته دلته هم کلیک کولی شي او دلته هم کلیک کولی شي. اوس فار ایگزامپل موږ ته څوک وایي چې نه تاسو په هیډینګز باندې موږ کلیک ونه کړو دغه 1 2 3 1 2 3 باندې باید کلیک وشي. کنټرول دغلته دی دا کوم لینک چې دی دا په 1 2 3 کار کوي او په دې هیډینګز دی نه کوي. نو دغه کار کول لپاره موږ in the table of contents ته راشو. use hyperlink instead of page number دینه باندې خلره کې اوکې وکړئ او بیا به یس کوي. او چې کله زه کنټرول بټن د کیبورډ نه ونیسم که تاسو وګورئ دلته کې زما سره کار نه کوي او که زه کنټرول ونیسم همداسې 1 2 3 شم وګورئ دلته کار کوي زما سره. نو زه کولی شم چې هغه ټاپک ته ډېر په اسانۍ سره لاړ شم. غواړئ چې بیرته خپل حالات ته راولئ یعنی په دواړو باندې دې کار کوي. in the table of contents use hyperlink instead of page number and then click OK. yes اوس کنټرول ونیسئ کار کوي. ها کار کوي بالکل کار کوي زموږ سره دغه طریقه وه زموږ سره. راځو یو بل اوس فار ایگزامپل زه غواړم چې دا کنټینټ زما نه دی خوښ غواړم چې د خپلې خوښې جوړ کړم نو دغه کار کول لپاره به بیا زه راشم in the table of contents modify بیا modify څنګه فارمیټ څنګه سټایل کنټینټس جوړول غواړئ. فار ایگزامپل زه به په دې کې یو سټایل راواخلم کیبریا the font size 14 bold color dark brown complex نو بس دغه فارمیټ ټیک دی. تاسو مختلف فارمیټ کولی شئ. مزید فارمیټ لپاره تاسو فونټ پیراګراف ټیب بارډر دا ټول تاسو استعمالولی شئ. then click OK OK and then OK. تاسو ګورئ کنټینټ زموږ د خپل چایس جوړ شي زموږ خپل فارمیټ کلر هر څه زموږ د خپل چایس. امید لرم چې په ټیبل اف کنټینټس باندې به پوه شوي. په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله زمونږ نوې ټاپک وي پوټ نوټس په دې کې به انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تر اوسه نه اجازت غواړو. د الله په امان.